منو احترامات ملګرو د موږ دا چینل دا تر لایک او سبسکرایب کولې مې وروه بیت خان جلبیا کی بیکینا او بیل آیکن بٹن ضرور دبا کو چې زموږ مزید ویډیوګان راتو کې تاسو له مشکلات نه څنګه تاسو له معلوميږي چې استرالیا له پون په انډیا کې بدترین شکست ملاو شو په یبه د استرالیا ټوله میډیا لګیا دا کله به سوي دا دې وکټ غلطه جوړ کړي کله به سوي موږ منو غلطه وکټ جوړ کړي سپین وکټ جوړ کړي خدای یو سایډ د پاره نه دواړو سایډو د پاره دا که تاسو کتلې استرالیا په لون بنی انیس کې په 177 رن باندې ټول ډیر شول په کې ایشون او د دغه چې کوم بالینګ کړی دی اته وکټې په دواړه کا سره شي جدي یا په دوه مینس کې سړي استرالیا په 91 رن باندې صرف په 91 رن راغونډه شو په کې بیا ایشون 15 شي جدي یا دواړه سپینران وو وکټې غشتي نو ټیک ته موږ منو سپین وکټ وا ورس وکټ وا بیکار وکټ وا او ټرننګ وکټ وا خو صرف یو سایډ د پاره نه و د انډیا د پاره وو او هغه تاسو کتلې انډیا 422 سن کړی په کار کې انډیا په سکور نه وکړ انډیا خپل وکټ وا خپل گراؤنڈ وای بدوا سره کړي بدوا نیم سو 422 خو به نه کول کتا سو غری د انډیا طرف نه یو نین ډاون باندې چکم بیټسمین نه وته بالر راوته شامی محمد شامی هغه سین دي څنګه کړي دی خو د انډیا د استرالیا طرف نه یو بیټسمین هم سین دي نه کړي دا غي هغه لسم نمبر بالر چری د استرالیا د ټول ټیم نه سیواز کور کړي بل خو د ټول په یوازې په ایکان مې وشي استرالیا اخوا روخه شرما یوازې 120 122 اندونه کړي دې لپاره شرم پکار دی د استرالیا میډیا لګیا و پاک چینل لګیا و ریو لګیو چې مونږ دا کو مونږ بدلو مونږ دای زلی دا کو بلانکیډینګ لے لیکن پونټینګ لګیو مونږ بس انډیا تر په انډیا کې تاسو څه کارونه کو واحد مایکل کلارک بیان ورکړو چې انډیا په خپل نومبنی انس کې 320 رن دوکل 120 130 لیډ واش 150 پوری نو زما یقین نه راځي چې انډیا به دوباره بیٹنګ لرو دی استرالیا به کې دي چې په دا غرندونو کې راګیر شي او لیډ کې راګیر شي یقینا چې راګیر کا د استرالیا غروري په خاک ملاکو په خاورو کې ملاکو ډیر چتی چتی وشتي دی ویګین دا پاکستان نه دا پاکستان نه دا انډیا دا انډیا چې په 2023 نه په 2013 نه په دی خو په انډیا کې د انډیا نه چا سیریز نه لګړې دا ریکارډ دی او دی خو پاکستان له وګوره په یو کال کې 15 میچونه 15 سیریز یې بیلل او بیا هم دغه بابر اعظم کپتان برقرار دی لانه چې په دې کپتانې باندې په د په سلیکشن باندې په 4 مینه باندې په پی سی بی باندې کرمید راجا دی کنه جمشیټی دی کار یو دی لانه چې په دې باندې